سلامونه ملګرو، په دې هیله چې روغ او جوړ اوسېږئ. د نن ویډیو مطلب مو دا دی چې څنګه موږ کولی شو د فیسبوک هیر سوی پاسورډ یا کوډ پیدا کړو. دلته درې لارې دي. لومړی دا خبره ده چې کله موږ او تاسې د فیسبوک اکاونټ په خپل موبایل کې خلاص لرو یا په خپل کمپیوټر کې خلاص لرو، معنا لاګین یې موږ دلته په دغه وخت کې. لکه زما دا د فیسبوک اکاونټ دی، زه دا اکاونټ اوس فعلا زما په فیسبوک کې زما په موبایل کې خلاص دی، خو زه د دې اکاونټ پاسورډ په یاد نه لرم. معنا زما دا پاسورډ نه دی په یاد، ځکه ډېر وخت کېږي د یو چا په موبایل کې پاسورډ د په خپل فیسبوک اکاونټ په خپل موبایل کې خلاص کړی وي په خپل کمپیوټر کې، او پاسورډ یې ورڅخه هېر وي چې پاسورډ یې څه شی و او څنګه و. دلته درې لارې دي. لومړی دا چې ته کوم دغه فیسبوک اکاونټ ورباندې کاروې، دغه نمبر یا دغه ایمیل ادرس ستا سره وجود ولري. د دې خو بیا اسانه لاره ده، ډایرکټ راځو دلته پاسورډ انسیکیورټي ته. په پاسورډ انسیکیورټي کې دلته موږ پاسورډ چینجوو، دوی هغه زوړ پاسورډ راڅخه غواړي. نو زوړ پاسورډ خو زموږ یاد نه دی، لکه دلته پاسورډ. نو په دا فارګاټ پاسورډ باندې کلیک کوو، د نمبر یا هغه کوډ چې دی هغه زموږ نمبر یا ایمیل ادرس ته رالیږي. لومړی دا. دوهمه خبره دا ده چې کله ته و دې نمبر ته یا دې ایمیل ادرس ته دا چې دوی تا ته دا پاسورډ یا دغه کوډ درلیږي، و دې ته هم لاسرسی نه لرې. فیسبوک دې خلاص دی، خو ته نه دې ایمیل ادرس ته او نه هم دې نمبر ته چې دا ستا اکاونټ ورباندې جوړ دی، نه دې ایمیل ادرس نه دې نمبر ته لاسرسی نه لري. د دې حل به هم راواسو چې دا به څنګه کېږي. نو هغه کې هم بیا دوې لارې دي، هغه به هم اوس درته ښیم. لومړی دا خو مو زده دی، د هر چا زده دی. کله چې سیټینګ ته راځي، په خپل اکاونټ په چینج پاسورډ باندې کلیک کوي، دغه نوم باندې کلیک کوي، دلته اوس دوی ستا څخه زوړ پاسورډ غواړي او دلته بیا نوی پاسورډ، خو زوړ ستا څخه هېر دی. په فارګاټ پاسورډ باندې کلیک کوي، له فارګاټ پاسورډ څخه وروسته دلته هغه نمبر یا هغه اکاونټ ورته انتخابوي، په کانټینیو باندې کلیک کوي، هغه پاسورډ تا ته را استوي. خو اوس موږ دا خو لومړنۍ لاره شوه. دوهمه لاره هغه پاسورډ یا هغه کوډ پیدا کول چې هغه موږ د هغه اکاونټ یا د هغې آی ډي و دغه ته و نمبر ته هم لاسرسی نه لرو، نه یې ایمیل ادرس ته لرو و نه یې نمبر ته لرو. نو بیا به څنګه کولی شو دغه فیسبوک پاسورډ به پیدا کړو؟ لومړنۍ لاره خو یې دا ده چې تاسې راسئ په خپل موبایل کې دلته دغه سیټینګ اپشن انتخاب کړئ، له سیټینګ اپشن څخه وروسته لاندې راسئ. کله چې لاندې رالاست، دلته په ګوګل باندې کلیک وکړئ، دغه د ګوګل اپشن چې دی په دې باندې کلیک وکړئ. کله چې مو په دې باندې کلیک وکړ، تاسې ته دغه د اکاونټ راځي، دلته اکاونټ انتخاب کولی شئ. د اکاونټ له انتخاب کېدو څخه وروسته چې هر اکاونټ ستاسې خوښ شي، د هغه څخه وروسته په منیج یور ګوګل اکاونټ باندې کلیک وکړئ. اوس راځو دغه څلورم اپشن ته، دا سکیورټي چې دلته لیکلې ده، له دې څخه له کلیک کول څخه وروسته ښه ډېر لاندې راځو، د پاسورډ منیجر پیدا کړو. اوس چې کله په پاسورډ منیجر باندې کلیک کوم، دلته لیکلي دي پاسورډ منیجر. د دې پاسورډ منیجر اصل هدف دا دی، کله چې تاسې په موبایل کې اکاونټونه کاروئ، هغه ستاسې دا ګوګل اکاونټ دا پاسورډ منیجر اوټو سیو کوي تر ډېرې اندازې پورې. که تاسې هلته الاو ورکړئ، یعنې معنا اجازه مو ورته ورکړې وي، دی دا ستاسې پاسورډونه که ته د ټویټر، فیسبوک دپاره، واتساپ دپاره، د هر څه دپاره چې ته اکاونټونه جوړوې، د نورو سایټو دپاره جوړوې، هغه دلته مکمل درته ساتي. لکه ما د دې اکاونټ دپاره پاسورډ جوړ کړی دی، هغه ستا د دې اکاونټ دپاره ستا. لاندې راځم، زه به یې اوس تاسې ته شناخته چې تاسې ورسره بلد یاست داسې شیان به وښیم. لکه اوس د فیسبوک دپاره زه د څلورو اکاونټو دپاره زه دلته پاسورډ لرم، یعنې دلته ساتل سوی دی. همدارنګه د انسټاګرام دپاره، د ګیټ هب دپاره ګوره دلته ساتل سوی دی. د هر څه دپاره چې تاسې ساتلی وي، د پیپال دپاره ستا، د دغه سمسونګ اکاونټ دپاره ستا. زه به اوس ستاسې دپاره زما د دې فیسبوک اکاونټ چې تاسې ولیدئ، د دې پاسورډ به درته پیدا کړم. دا فیسبوک ډاټ کام باندې کلیک کوم. کله چې په دې باندې کلیک کوم، دی ماته وایي چې ته دلته هغه فینګر لاک چې دی هغه استعمال کړه. د فینګر لاک که چیرې تاسې نه لرئ، نو هغه بیا دلته کوډ استعمال کړئ. د کوډ څخه د استعمال څخه وروسته تاسې ته هغه اکاونټونه راواوښتل، دا دی فیسبوک ډاټ کم راواوښتی. لومړی چې دی دغه د دغه اکاونټ دپاره ته دغه لرې پاسورډ لرې، دا د واتساپ دپاره دی، دا لومړی په بخښنې سره. دغه دوم چې دی دا د فیسبوک دپاره دی. د دې نمبر دپاره ته زه پاسورډ لرم، لکه زه یې اوس تاسې ته ښکاروم، دا دی، دا د دې پاسورډ شو.
کله چې دا مازی ته له دې ځای را کاپي کوې دا یې نمبر دی دا یې پاسورډ دی ته کولی شې دغه اکاونټ لوګین سې او دلته د دې بل اکاونټ دپاره زه به اوس دا نمبر درته پیدا کړم چې اوس ما فیسبوک اکاونټ ورباندې خلاص دی لکه دغه یو دی زه یې اوس تاسو ته ښکاره کوم ځکه چې زما اکاونټ زما بې اجازې که څه هم تاسې پاسورډ او کوډ هم ولرئ نه یې سي خلاصولی نو دغه دی زما د فیسبوک پاسورډ تاسې اوس فعلا دلته لیدلی سئ لکه دلته چې دی دا یې نمبر دی دا یې پاسورډ دی اوس راځم دا پاسورډ به موږ تاسې وګورو چې آیا دا رښتیا کار کوي او که یې نه کوي دا به زه را کاپي کړم اوس به راسو فیسبوک به خلاص کړو دا د فیسبوک را خلاصوم لاندې راځم په لګ آوټ باندې کلیک کوم کله چې مې په لګ آوټ باندې کلیک وکړ اوس به بیا په دې باندې لوګین کیږو بخښنې سره دا خو یې پاسورډ زما څخه ونه غوښتی یو وارې به بیا لګ آوټ سو د دې اکاونټ څخه دا به زه ریموو کړم کله چې مې ریموو کړ اوس دی ته ماته وایي چې ته کوم اکاونټ خلاصوې زه بیا هم ورته وایم چې دغه اکاونټ خلاصوم دا پاسورډ منیجر زما سره دونه کومک وکړ کله چې زه خالص دغه ځای ته رالم دلته زما څخه هغه اپروول غواړي دا چې بیا یې زما څخه پاسورډ ونه غوښتی ځکه پاسورډ منیجر دا کار وکړ دلته پاسورډ منیجر تاسې ولیدی هغه دا کار وکړ چې کله ما خالص په فیسبوک باندې کلیک وکړ د ماته وویل چې ته کوم اکاونټ غواړې ما ورته وویل چې زه دا اکاونټ غواړم هغه ډایرکټ راخلاصېږي خالص اپروول غواړي معنا زما د خوا څخه دا اجازه غواړي خو زه به یې اوس د دې څخه هم تېر سم یوازې او یوازې هغه پاسورډ به ورکړم چې تاسې ولیدل ما را کاپي کړ دلته خو نو د انټرنیټ ستونزه تاسې ته تر ډېرې اندازې پورې معلومه ده زه دلته خپل نمبر ورکوم دا د نمبر مې ورکړ هغه پاسورډ چې ما را کاپي کړی و هغه تاسې ولیدی هغه به دلته پیسټ کړم دا بیا ولې ولاړی ډېره بخښنه غواړم په دې کار سره دا چې تلیفون د کمپیوټر څخه کنټرولوي دونه یو څه مشکلات یې هغه رقم پاسورډ به درته ولیکم تاسې ته به یې وښیم چې رښتیا هم هغه رقم دی که نه دی تاسې به یقینا هغه پاسورډ لیدلی وي په دې طریقه و هغه دا یې پاسورډ و او دا یې هم نمبر و اوس په لوګین باندې کلیک کوم ګوري دا د اکاونټ ورباندې خلاص شو دا یوازې اپروول ته ضرورت لري معنا هغه کوم زما په موبایل کې چې دی دا دې ته اجازه لري چې آیا اجازه شته چې دا اکاونټ خلاص شي که نشته نو دا اکاونټ پاسورډ چې و هغه صحیح و تاسې ولیدی نو له پاسورډ څخه وروسته دا لاره وه چې کله تاسې دلته پاسورډ پیدا کړئ درېیمه لاره دا ده درېیم اپشن دا دی کله چې تاسې په کروم باندې کلیک کوئ په براوزر باندې کلیک کوئ ستاسې فیسبوک دغه براوزر چې دی دا هم تر ډېر اندازې پورې په ډېر وخت باندې ستاسې پاسورډونه ساتي راځو په سیټینګ باندې کلیک کوو کله چې په سیټینګ باندې کلیک کوئ دلته خو اوس پاسورډ منیجر لیکلی دی که چیرې ستاسې براوزر ستاسې پاسورډونه سیو کړي وو دلته به خالص لیکلی پاسورډز کله چې تاسې په پاسورډ باندې کلیک وکړئ دغه رقم لکه دا پاسورډ منیجر چې دلته پاسورډ ساتلی و همدارنګه تاسې له دې ځای څخه هغه پاسورډ هم ترلاسه کولی شئ بل اپشن له دې څخه وروسته بله لاره دا ده کله چې تاسې هیڅ دلته پاسورډ پیدا نه کړئ په پاسورډ منیجر کې پیدا نه کړئ او ستاسې سره نه نمبر او نه هم ایمیل ادرس وي د هغه بله لاره دا ده چې کله چې به تاسې راځئ facebook.com/identity دلته په براوزر کې لیکئ له هغه څخه وروسته تاسې هغه خپل د اکاونټ معلومات ورته استوئ هغه خپله ډیټا ورته استوئ معنا دی بیا هلته ستاسې څخه د آیډنټیټي هغه
پیژنټ کارت غواړي که چیرې بیا هم ستاسې میچ سو معنا برابر سو هغه ستاسې اکاونټ په رښتینې توګه بیا هم دوی تاسې ته هغه کوډ چې دی هغه راستوي انشاءالله په هغه موضوع به په بله ویډیو کې ځکه چې دا ویډیو بیخي غټیږي په هغه موضوع به په تفصیل سره غږیږو هغه یو څه کار غواړي یو لاره ستا تر یو اندازې پورې تقریبا تر 50 شپېته اویا فیصده پورې ته کولی سې په هغه طریقه هم خپل اکاونټ لاسته راوړی شي یو مخ بیخي ستاسو څخه دلته هم پاسورډ منیجر کې هم کوډ نه وي او ستاسو څخه دغسې هم هېر سوی وي نو که چیرې مو دا ویډیو خوښ سوي هیله ده چې لایک یې کړئ او زموږ چینل که مو تر اوسه لا نه یې سبسکرایب کړی نو پلیز سبسکرایب یې کړئ د ځان سره تر بیا پورې د الله په امان